زنه مخکې چې راشد خان باندې خبرې وکم، زه غواړم دا تاسو ووایم چې حدیث قدسی دی چې یو کس هیڅ کوم خیر کار نه وکړي، فقط او فقط چې کله چا قرضداران ته تو نو قرضدار ما سره پیسې نشته دی، ده په ډیر تکلیف نه راوستو چې خیر د الله رضا لپاره تا به تکلیف نه راولم، هم دې دلیل لپاره الله هغه بخلی و. همداسې نور موږ ډیر حدیثونه یاتونه مخ کولی شو چې د خلکو سره کومک مدد شفقت او سر رحمی نزدیو ته غاړه ورکول کومک سره کول څومره هم یو عظیم اجر لري په اسلام کې. لیکن موږ په دې ښه پوهیږو چې په افغانستان کې مختلف ډول ورزشکاران دي. ما چې ته ونیلو چې هغه چېرته یو رقن یو ملي کار کړی وي، او زه ډېرې لوبې ملي هم نه ګڼم، ځکه چې یو کوسي نه یو کس پاسېږي او لاړ چې یو ځای کې لوبه وکړي هغه څنګه ملي لوبه کېدای شي. لیکن واقعا دا خبره باید موږ رد نه کړو چې په کرکټ کې ډېر ښایسته ستوري لرو، نه فقط دا لوبه د ټولو خلکو خوښه ځکه چې حیاناک او ملي او جهاني لوبه ده، بلکې دا کوم ستوري دي لوبې د تلي دي هر چا سره مینه او محبت دی، نه فقط دې دپاره چې ښه چکې وهلی شي یا مثلا خبالونه کولی شي، بلکې دې دپاره چې ډیر زیات عظیم او د خیر نه ډک کارونه هم چنان کوي. تاسو ولیدو چې په برمل کې په ګیان کې څه شی وشو، زلزلې زرهاو کسانو ژوند د دې زلزلو له لاسه ورکوو، او ډیرو خلکو په شمول نبی خان همداسې نور ستورونو خپل آواز چت کو، دې ته کومکونه وکړل. لیکن راشد خان د نور نه څو قدم مخکې لاړو او خلکو ته کورونه جوړ کړل. ماشاءالله تاسو پرې عکسونه کې ګورئ، دغه کورونه یو بنیادي کار دی، نه فقط یو فیسبوکي چې راشه ته یو څو ډوډۍ خلکو ته ورکوو عکس واچوو مخکې لاړ شه، نه، یو بنیادي کار دی، واقعا د خلکو مشکل حل کړی دی. نو موږ د راشد خان ډیر څه زده کولی شو، نه فقط د میدان په میدان کې چې هغه سره رقم ډوبېږي، نه فقط د هغه انسانیت او شرافت نه، بلکې د خیر کارونو نه، د هغه ستراتیجي نه. دا یو ښه فیصله ده چې د خلکو ته کورونه جوړ کړي. دا به د یادولو وړ ده چې قمر بنسټ هم چنن خلکو ته کورونه جوړ کړي دي، لس میلیونه افغانۍ کومکونه کړي دي، همداسې نورو ورزشکارانو دا کار کړی دی په داخل د افغانستان بیرون د افغانستان نه. لیکن زما ټول وینا څه شی ده، احساس وکوئ، راځئ چې یو دنیا کې موږ ژوند کوو، یو دنیا چې افغانستان هغه دنیا ده چې کوم ځای کې ټول په اتفاق یو، ټول په اتحاد یو، او ټول سره لاس یو ځای کوو، ټول ورزشکاران، خیریه بنسټونه، نهادونه، ملي بین المللي سره لاس یو ځای کوو چې کوم ځای افغانان مخکې وړي او یو کینسر شفانه جوړه کړو، دا به څومره غټ خیر وي. زه دا نه یم ته باید کورونه جوړ کړي چې په دې لیست کې ځان اضافه کړي چې د خیر کار سړی او ښه سړی یې. زما هدف دا دی چې ته صرف خپل ځان ته ژوند مه کوه، خپل ځان ته هر څه ژوند کولی شي، که د نږدې په کوڅه کې یو سپي ته هم اوبه ورکولی شي او همدغه ستا وس کېږي، ته د راشد خان نه بهتره کار کوې، ځکه د راشد خان هغه وس کېدو ستا دا وس کېږي، د محمد نبی بل وس کېدو کېدای شي ستا یو سپینګي سړي سره کالي جګول وي، هغه کور ته وړل وي، دا ستا وس کېږي. نو همدې دپاره زه د دې ځوانانو ته الله سبحانه وتعالی اجر عظیم غواړم، او زه غواړم په حیث د یو مسلمان، په حیث د یو افغان تینه مننه وکړم. جزاک الله خیر، او الله دې نور هم درکړي، الله دې نور هم په میدانونو کې وځلوه، او د افغانستان بیرغ جي کې، د افغانستان نام او نشان جي کې، او په دې نوم باندې مخکې لاړ شي چې ته کولی شي چې یو ښه ستوری هم پاتې شي او په همدې وخت کې یو ښه مسلمان هم پاتې شي. نو زموږ ټول ته دعا کوو، او که چېرته زما دا ویډیو راشد خان وکتله، زه غواړم تانه مننه وکړمه، او انشاءالله ډېر زر به په یو ځای کې یا په لندن کې یا په افغانستان کې دوبۍ کې ډېر زر به سره ګورو انشاءالله.